creando Islam au hiwat palanam ulu astala da chi de Islam la nazar hiwat palanam sa da de Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam pa ahadith o kemo uli dal chi la hiwat sara mina da so ar khada au mu kuli bay hiwat sara mina ukru au hiwat ta khidmat ukru pdi pukhtun pandi au pdi mafahim pandi pura bahs chai de ta so ka wale sikher video kuri au pdi pukhtuni la mun sara pa commento no ki sharik kare grano sa kamunko په دې هغه شاید تاسو په ذهن کې څه راغلي سی یو موږ د سی مال او دارایی لرو چې یوازې پر ما پورې رابطه لري او یو د سی مال او دارایی لرو چې د ټول هیواد په وګړو پورې رابطه لري لکه څنګه چې تاسو انځور هم ګورئ په دې انځور کې څه شی ویني تاسو به راته وایاستئ چې په دې انځور کې څه شی ویني د هغې نوم به راته کومنټ کړئ وګورئ ګرانو زده کوونکو کله چې زه وایم یو څه ما پورې اړه لري د مثال په ډول دغه جامې چې ما اغوستې دي یا دغه ټیکری چې ما اغوستې ده یوازې او یوازې زما د شخصي ملکیت مې دی یا کله چې زه مثلا پیسې لرم هغه پیسې یوازې زما دي نو دلته موږ دوه ډوله شتمنۍ او پانګې لرو یو زما شخصي او شتمنۍ ده پانګه ده یعنې مثلا یو څوک کور لري ځمکې لري جایداد لري دا یوازې د هماغه شخص د هماغه سړي شخصي شتمنۍ ده یو بل داسې دي چې ټول خلک پکې سهم لري او ونډه لري دا څه دي او په څه نامه یادیږي زموږ دنده د دې ډول شتمنیو په وړاندې څه ده او موږ باید څه ډول له دې نه ګټه واخلو تاسې د تختې پر سر وینئ چې بیت المال او د هغه ساتنه بیت المال څه ده موږ او تاسو غواړو په بیت المال باندې خبرې وکړو هغه څه چې ما تاسو ته وویل چې په ټولو خلکو پورې ربط لري هغه مال ته هغه شتمنۍ ته هغې پانګې ته چې وایي بیت المال وایي اوس به یې واضح کړو بیت المال یوه اسلامي اصطلاح ده چې عمومي اموالو ساتلو ځای ته ویل کېږي د اسلام له لومړیو څخه تر راشده خلفاو پورې دغه ټول هغه عمومي مالونه چې وو دولتي اموال چې وو دا په بیت المال مسلمین په نامه سره یو ځای کې ساتل کېدل یعنې بیت المال هغه ځای دی چې عمومي شتمنۍ عمومي اموال پکې دولتي اموال پکې ساتل کېږي دا په پخوانیو زمانو کې نوم څه شی و بیت المال مسلمین خو دا لږ رالنډ شو او په دې وروستیو کې یې نوم څه شی سوی ده بیت المال باندې یې شهرت پیدا کړی ده اوس دغه بیت المال څه ده بیت المال د ټولو خلکو څه شی ده ملکیت ده شخصي ملکیت نه ده بیت المال کې ټول خلک حق او ونډه لري دغه بیت المال چې د بودیجه یې یا د دولت پیسې مالونه ځمکې دولتي ځمکې غرونه ځنګلونه پارکونه لارې سړکونه دولتي ودانۍ ترانسپورت موټر دغه شیان یا ترانسپورتي وسایل چې موږ وایو دا ټول په همدې څه کې راځي بیت المال کې راځي یعنې د بیت المال په بیت المال کې څه شی شاملېږي دا دولتي پیسې مالونه دولتي مالونه دولتي ځمکې غرونه ځنګلونه پارکونه لارې سړکونه موټرونه دا ټول په بیت المال کې ساتل کېږي بیت المال چې ده د اسلام له نظره دغه بیت المال څه شی ده باید په امانت سره وساتل شي امانت ده او ټول چارواکي په دې باندې موظف دي چې د بیت المال ساتنه په بشپړ امانت سره وکړي او له بیت المال څخه ناوړه ګټه وانخلي بیت المال څخه یا د بیت المال له مال نه څه ډول ګټه واخلي او له دې نه په څه شکل سره ګټه واخلي موږ وویل چې له دې نه باید ناوړه ګټه وانخلي نو په څه ډول نه په څه شکل سره له دې نه ګټه واخلي موږ او تاسې اصول لرو ضوابط لرو نو د اصول او ضوابطو په چوکاټ کې او د اسلامي شریعت په چوکاټ کې د هیواد د نافذو په قوانینو سره سره موږ باید له دې بیت المال څخه څه واخلو ګټه واخلو اسلام چې ده دغه د ټول ګټو پانګو مالونو باندې تیری کول یعنې له دې ټول هغه ټول ګټو پانګو یعنې سي د ټولو شتمنۍ له دې نه او په مالونو باندې دولتي مالو دارایي باندې تیری کول چې بللی دي حرام بللی دي
او بل دا چې له دې څخه ناوړه یا ناروا ګټه اخیستل یې منع کړي دي. ویل دي باید له دې نه ناوړه او په ناروا شکل سره باید ګټه وانه اخیستل شي. د بېلګې په توګه که موږ راسو دلته په مثال په څېر یا هم د مثال په رقم باندې یو مثال راوسي، موږ داسې وایو چې دغه هیڅوک حق نه لري سي له دولتي امکاناتو څخه له دولتي اسانتیاوو څخه د شخصي یا په شخصي ډول سره ګټه واخلي. د مثال په څېر موږ دلته ترانسپورت یاد کړو، چېرته دلته ترانسپورت مو یاد کړه سي دولتي دي، نو له دې دولتي ترانسپورت څخه له موټرونو څخه دوی نشي کولی چې د شخص لپاره یا د ځان لپاره څه شی وکړي ګټه واخلي. دې ته څه وایي؟ دې ته دا وایي چې د څه لپاره موږ وویل ناروا ګټه اخیستنه باید ونه شي. نو دوی باید څه رقم ګټه واخلي؟ داسې ګټه واخلي چې د ټول دولت هماغه څه یې خیر پکې او د ټول خلکو د خیر او د پرمختګ لپاره له هغه څخه کار واخلي. بل دا چې د دې خزانو او د دې دولتي بودیجو مصرف سي ده، دا باید د ټولو په ګټه یوازې او یوازې د ځان لپاره د شخص لپاره نه وي. مثلا دغه عمومي پیسې چې دي او دغه بودیجې چې دي له دې نه باید غیر شرعي توګه باندې ګټه وانخیستل شي. که دغه ګټه واخیستل سي په غیر شرعي توګه، بیا دې ته څه وایي؟ خیانت او اختلاس وایي، او دا اسلام ناروا او حرام ګڼلی دي. که موږ فکر وکړو دغه د بیت المال څیزونه سي دي، اموال سي دي، شتمني سي ده، پانګه سي ده، دا په حقیقت کې د هیواد له اقتصاد سره اړیکه لري. د مثال په ډول سره که موږ ښې پانګې جوړې کړو، یعنې ښه ځایونو کې مصرف وکړو، د برېښنا بندونه جوړ کړو، ښوونځي جوړ کړو، فابریکې جوړې کړو، نو دا به د خلکو لپاره چیرې وي؟ اسانتیا یا سهولتونه به رامنځته کړي. مثال په ډول له دې بیت المال نه د څه لپاره ګټه اخیستل کېږي؟ دغه ښوونځي چې دي، دولتي دفترونه چې دي، روغتونونه چې دي، مامورینو معاشونه چې دي، له عامو کسانو سره مرسته کول چې دي، دا ټول له همدې بیت المال څخه څه کېږي؟ پوره کېږي. او همدا بیت المال داسې دې ځایونو ته، دې معاشونو ته، دې مرستو ته ځواب وایي. که دا بیت المال سم ونه ساتل شي او دغه عمومي ګټې په سمه توګه ونه ساتل شي، هر څوک یې په خپل جیب کې واچوي، بیا هېڅکله یو دولت نشي کولی سي خپل دغه عمومي چارې پر مخ بوزي، ځکه دغه عمومي چارې سي دي یو له بل سره تړاو لري. د مثال په ډول زه دلته کار کوم، زه مثلا پیسې لاسته راوړم، زه ځم له یو دوکان څخه، له یو ځای څخه شی اخلم، مال اخلم یا سودا اخلم، هغه بیا ځي نور مال اخلي، هغوی بیا ځي تجارت کوي، له بل ځایه راصدروي. نو دغه وګورې یوه کړې غوندې چې لري یو له بل سره اړیکې لري. له دې سبب موږ باید څه شی وکړو؟ زموږ او د تاسې دنده په دې برخه کې څه ده؟ زموږ او د تاسې دنده دا ده چې دغه د بیت المال شتمنۍ شخصي مال ونه ګڼو، بلکې د ټولو مال یې وګڼو، دغه بې ځایه مصرف نه کړو او ناروا ګټه ترې وانخلو. په ټوله کې راځو او وایو چې نن زموږ او د تاسې موضوع څه وه؟ بیت المال او د هغه ساتنه. بیت المال مو وپېژندل چې څه ډول بیت المال مو وپېژندل چې څه ډول استعاره ده، څه ته ویل کېږي، له دې نه په څه شکل سره ګټه اخیستل کېږي، په دې کې څه شاملېږي، آیا بیت المال شخصي وګڼل سي او په د یوه شخص لپاره د یوې ټولګې یا د یوې مجموعې لپاره ورڅخه ګټه واخیستل سي، که نه دا د ټولو خلکو مال ګڼل کېږي او باید ټول خلک پکې صحیح واوسي. دا به زموږ او د تاسې لوست د دې لپاره چې بیت المال ښه وپېژنئ، نو تاسې د ویډیو له ډسکرپشن څخه د کتاب پی ډي اف ډاونلوډ کړئ، یو ځلې دغه لوست ولولئ. کله چې مو ولوستل پوښتنو ته ځوابونه ورکړئ، دوباره پوښتنو ته ځوابونه ورکړئ او د پوښتنو ځوابونه له موږ سره په کومنټ کې شریک کړئ. د تاسو په نظر د بیت المال ساتنه او د بیت المال شتون په یو هیواد کې اړین او ضروري دي که نه؟ په دې هکله هم د تاسې نظر غواړم په کومنټ کې، تر څو چې بیا راځم او تاسو ته ښکلی ښایسته لوست وړاندې کوم. تاسو په بکس کې تاسو ته لاس پاره.